بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې موږ ته ملټیپل فایل یا فولډر کریټ کېدل ریکوایرډ وي، نو یو دپاره موږ سره په ایکسل کې اسانه طریقه چې تاسو کړای شو. فار ایگزامپل دلته ما ایکسل کې ولیکلو چې فولډر 1 دلته ما دغه کارنر باندې سلیکشن وکړو، لاندې ما ډریګ اینډ ډراپ کړلو. دلته ما سره اتومیټیک جنرالایز نومونه راغلل، فولډر 1 2 3 اپ ټو ان چې کومه پورې تاسو بوځئ. دلته به کله چې تاسو وغواړئ چې مونږ اوس دا ملټیپل فولډر کریټس کړو، نو د دغه ملټیپل فولډر کریټ کېدو لپاره دلته به زه ولیکم ام ډي سپیس ډبل کوټ، او چې دا کوم فولډر دی چې په کوم سپیل سره مونږ لیکلی دا به ولیکي، ډبل کوټ به بند کې انټر به کې، او بیا به کنټرول ای ووهئ. په کنټرول ای باندې مونږ سره دا فلش فیل شولو. اوس دلته چې دا کوم نومونه راغلل دا نومونه به سلیکټ کې، سلیکټ شول، کنټرول سی باندې به کاپی کې. فار ایگزامپل دلته راغلم، زه غواړم چې دلته څه شی وکړم، په دغ کې دننه زه فولډر کریټ کړم. ډبل کلیک مو وکړلو، دغ کې دننه راغلم، دلته مو څه شی وکړلو، یو ټیکس فایل مو کریټ کړلو. ډبل کلیک، دا ټیکس فایل به زه کلاو کم، دا به پکې دلته پیسټ کم. دلته به راشم سیو ایز له، په سیو ایز کې به دغه له نامه ورکم فار ایگزامپل abcd ډاټ سی ام ډي، او دلته به ایکسټنشن شی کم، دا به کم آل فایل، او دا به زه سیو کم. دا فایل سیو شولو، دغه نه بعد به دا فایل بند کم، او چې دا کومې موږ سره د ډاکومنټ د ټیکس ډاکومنټ کریټ شو دا به ډیلیټ کم. دلته دا فایل راغلو، په دغه باندې به زه ډبل کلیک وکم. ډبل کلیک مو په وکړو، تاسو کتای شو په ډبل کلیک سره 13 فولډر ما سره اتومیټیک په د سکرپټ باندې اتومیټیک جنریټ شول. تاسو په یو کلیک باندې 100 200 300 1000 چې څومره ریکوایرډ فولډرز وي، نو دا ډایرکټلی په دا طریقه باندې یوزینګ ایکسل کریټ کولای شو. هاپفولي چې تاسو ته به اوس کلیر وي.